Students, Assalamu alaikum. Welcome to my channel Chemistry with Hassan. نن چې کوم دی نو زه د کلاس 9 کیمستري نه تاسو ته یو ټاپک ډسکس کوم او ټاپک نوم دی موږ سره مالیکولر آین. دا موږ سره په 26 پیج باندې دی. نن چې کوم دی نو موږ لانګ کلاس دوه ټاپک په دې کې ډسکس کوو، یو مالیکولر آین یو فری ریډیکل. فرست ون موږ چې کوم دی نو ډسکس کوو مالیکولر آین. سټوډنټس یاد ساتئ موږ دا ویلي دي چې atom چې کوم دی نو موږ سره just like atoms molecule also are electrically neutral particle. molecule هم چې کوم دی نو موږ سره neutrally سیدا چارج پینوي، خو چې کله موږ سره molecule الکترون یا لاس کی یا گین کی یا د بل نه واخلي نو د باندې الکترون د سره الکترون سیوا شي یا کم شي نو په د باندې آین راشي، په د باندې چارج راشي. دغه molecule باندې چې کوم چارج راغو دې ته موږ ویلی شو molecular آین. نو molecular آین are also called radical. دې ته موږ بل نوم هم وایو radical. سیدا molecular ion موږ سره پازیټیو چارج والا هم کېدای شي، هغې ته موږ ویلی شو کیټایانیک molecular ion چې په ده باندې پازیټیو چارج راشي، او انایانیک molecular ion چې کوم دی نو موږ هغې ته ویلی شو چې په ده باندې نیګیټیو چارج راشي. نو اگزامپل موږ سره کیټایانیک molecular ion چې کوم دی نو CH4+1 دی او CO+1 دی. دې باندې کو تاسو خیال وکړئ په دې باندې پلس پلس چارج دی، نو په دې وجې دې ته موږ وایو کیټایانیک molecular ion. او اگزامپل موږ سره انایانیک molecular ion څه کېدای شي، دا موږ سره دی C2H5OH-1 نو د باندې ماینس چارج راغلی، نو دا موږ سره دی انایانیک molecular ion ایټسټرا. نو موږ سره کیټایانیک molecular ion چې کوم دی نو موږ سره مور کامن دی انایانیک molecular ion. موږ سره کیټایانیک molecular ion دا سیوا دی د چا نه، انایانیک molecular ion نه. سیکنډ ون بیا پسې شارټ اون د ټاپک دی، هغې ته موږ وایو فری ریډیکل. سټوډنټس یاد ساتئ فری ریډیکل چې کوم دی نو موږ سره ایټمز هم کېدای شي یا ګروپ اف ایټم دیٹ هیز ا سنگل چې په هغه باندې صرف یو الکتروني انفیرډ الکتروني. سټوډنټ یاد ساتئ د یو ایټم سره چې کله دوه الکتروني هغې ته وي فیرډ الکترون، او چې کله د یو ایټم یعنی سپیشي سره دوه یو الکتروني نو هغې ته موږ وایو انفیرډ، جوړه نه دي الکترون odd number. سیدا نو ان اوټر موسٹ شل کې چې کله د سره یو الکتروني نو دې ته موږ وایو سو فری ریډیکل. نو اٹ از ریپرزینټډ بای فوټینګ ا ډاټ اوور د سپیشي. لکه دا به موږ چې کله ریپرزینټ کوو چې موږ سره هایدروجن سره یو الکترون دی نو زه به هایدروجن ولیکم د پاسه یو ډاټ وکم لکه څنګه چې دې اگزامپل کې لیکلی. نو دا مطلب دا دی چې هایدروجن سره یو الکترون دی انفیرډ الکترون دی، دې ته وي فری ریډیکل. دا څنګه کلورین سره هم دی، او دا څنګه CH3 کو تاسو وګورئ کاربن ویلنس شل کې 4 الکترون دی، درې چې کوم دی نو د هایدروجن سره شیر کړي دي، یو سره فاتې دی، نو CH3 از آلسو فری ریډیکل، د سره یو الکترون شته. نو فری ریډیکل چې کوم دی نو موږ سره کله جوړیږي چې کله موږ سره د دوو مالیکیولو په منځ کې بانډ، د دوو ایټم ایلیمنټس په منځ کې ایټم په منځ کې بانډ مات شي، ایکول مات شي، نو یو الکترون یو واخلي بل واخلي. نو تاسو د کلورین ته وګورئ، کلورین Cl2 دی، مطلب په دې منځ کې موږ سره چارج د دې منځ کې چې کوم دی موږ سره بانډ دی Cl2 او Cl2 په دې منځ کې موږ سره بانډ دی. سیدا this is سیدا نو چې کله دا بانډ موږ سره مات شي نو یو الکترون یو کلورین والی بل الکترون بل کلورین والی، نو موږ سره 2Cl ماینس یعنی 2Cl او د 2Cl دا یو سره یو الکترون دی، یو دا دی یو دا دی، نو موږ سره 2Cl پری ریډیکل. سیدا دا څنګه موږ وګورو CH4 دی، CH4 ته چې موږ وګورو نو د سره چې کله کلورین ریاکشن وکړو نو د کلورین د هایدروجن واخیستو نو موږ سره دا یو هایدروجن لاړو کلورین لا موږ سره جوړ شو اسید، سیدا تیزاب جوړ شو، او د کاربن سره چې کوم دی نو یو الکترون پاتې دی، نو موږ دې ته وایو میتایل فری ریډیکل. دا میتین دی، نو دا میتین نه چې کوم دی نو فری ریډیکل جوړ شو، دې ته موږ وایو میتایل فری ریډیکل. د څرنګه موږ وګورو CH3 فری ریډیکل یعنی میتایل فری ریډیکل چې کله د Cl2 سره ریاکشن وکړو نو څه چل وشو، د Cl2 منځ کې چې کوم دی نو دا بانډ مات شو، نو Cl2 منځ کې چې کله دا بانډ مات شو نو یو فری ریډیکل د سره ریاکشن وکړو، موږ سره جوړ شو CH3Cl کلورومیتین، او یو فری ریډیکل یعنی د دې والا چې کوم دی نو هغه دلته پاتې شو. سټوډنټس دا چې کوم دی نو موږ سره شارټ غونډه ټاپک و د فری ریډیکل باره کې. امید لرم ویډیو مو خوښ شوي، چینل سره لایک کړئ، سبسکرایب کړئ، او زما ویډیو چې کوم دی دا په ترتیب سره ګورئ. تاسو ته چې ما د کوم دی نو د کلاس 9 کیمستري دا سٹارټ کړې ده. سټوډنټ چې څه مسله وي نو کمنټ سیکشن کې راته وایي. السلام علیکم.